دغه سرحدي ولایتو کې د طالبانو باندې مغاک داسې جنګ کوئ لږ نقشې ته ګورئ کوم بل ملک راته ونه نیسئ بیا به له هغوی سره لانجئ دا خپل ملک شاوخوا زمونږ دغه سرحدونه هم بعضې القدرتو سره دي د ازبکستان او تاجکستان او چین او ټولو سره دغلته بلدي ملګري اوسېږي ولا زمونږ سودا کېږي جمرات صاحب موږ ولې اوس په کومه نوې لانجه وانه وړو دا نن مې فیسبوک کې مې ولیدل د بیان په دې ماستې ازادۍ کې زمونږ مشران حق نه لري چې خوله چوله کړي مونږ ته څوک د خبرو کولو اجازه نه راکوي مونږ څوک نه پرېږدي چې دا ملت ته رښتینې حقایق وړاندې کړو راشئ دغه د ما لایف خپرونه د ټولو په خدمت کې ده هر څوک کولی شي خپل نظر څرګند کړي د بیان ازادي دلته د بل چېرته نشته کولی شي چې خپل حق خپل بیان په طالب نیوکه کوئ د کابل په ګوډاګۍ ادارې کوئ په طالب مشرانو یې کوئ د ادب په چوکاټ کې زه د تاسو هر ټولو سوالونو ته جواب وایم قاری صاحب به وایي هر څوک چې زمونږ خپرونې ته راځي بې له دې چې له چا ډار ولرو له چا ویره ولرو لاس دې د ټامي خلاصي لاس دې د شټاساري خلاصي لاس دې د بډینګا د مساج سنټر د سیایو د بلیک واټر د جاسوس او د ټولو ادارو د لاس خلاصي چې هر سره کوي د دې ملت په خاطر د دې اواز د ترجمانۍ په خاطر چې په دارم شم قسم په خدای کې په قصه کې شم مرګم د ځان لپاره افتخار بولم خو تاسو نه مې هیله دا ده چې راولئ دلته د کابل د ګوډاګۍ ادارې هر چارواکی چې راځي که چېرته دا خبره وي چې د دوی تلویزیونونه او د دوی لایفونه هم تاسو وګورئ 800 500 600 کسان نه ورته کینی الحمدلله اوس دغه د 4000 او 5500 کسان دا اوس لایف خپرونې ته ناست دي دغه ته د ولس مینه وایي دغه ته د بیان ازادي وایي لینک واچوه شاهین صاحب لینک واچوه خدای مو تباه او برباد کړه لایف خپرونې ته راشئ د بیان ازادي چې لینک ده د بیان ازادي مړه شوې ده د رسنیو عادي مړه ده د رسنیو مور مړه ده پلار یې مړ ده بیان ازادي نشته همداسې به انتخابات مي انتخابات به زه ګټم نتایج به د انتخاباتو کمیسیون اعلان کړي چې شټاسار یې وګټله بیا څه ورسره کوي راځئ له خیره راځئ قسم په خدای په دې نیستۍ که مو ریکارډ جوړ کړ شاهین صاحب پیج مو نوی جوړ کړی الحمدلله 5,500 کسان لایف ته ناست دي ودرېږئ د مونږ د رسنیو مخه نیسئ مونږ چې څومره ټکوئ هغومره درته کلکېږو یوازې ماته دومره نازې دا که قاري صاحب راغی 15,000 کسان به ناست دي ای شرمېدلو ای خدای مو تباه او برباد که چې ستر جنرال او ستر درستیز هم نه پېژنئ ویډیو خو مو لیدله وایه د دوی ستر درستیز و سړی زه غریب سړی یم شوله خپله شوله خورمه پرده مې کومه قاري صاحب لکه چې رانغی متاسفانه خیر زه به قاري صاحب سره ګورم قاری صاحب ما ته وویل زه په لارو یم په لارو د مقصد زادران په خدای دغه د دومره تعصب ښه چې بعضې ځایو کې نه ده چې زه لاړ شم د دوی د کلب هاوس ته هلته چې بیا نخرې وګورې هلته مې هم جارو پسې راخیستې ما له کلب هاوس نه استعفا کړې وه بیا ملګرو راتېلې چې نه ګوره مزه ده ما ته مه منه ما یاره دې خلکو سره وایي نه همغه نه پاس مې چې کرکټ ورسره شروع کړی دا هر یو وهمه چکه کلب هاوس ته مې هم زړونه ورته تور کړي په نامه د فهیم کودامني خبیث اوازونه مې د ثبت کړي دي چې څه دې ویلي دي والله که ټول یو حساب در سره کومه راځه وروره افغان سرتیری سلام علیکم د څه توره کړې چې ځان ته بیا سرتیری یم وایي مایک دې خلاص که مایک دې خلاص که افغان سرتیریه مایک مو خلاص که افغان سرتیره شاهین صاحب د سټوډیو نه خلک لرې که چې هغه لایف راپورټ کېږي وروره کرا مه کښېنه دغه سټوډیو هغه که چې دلته بیا لایف کې مشکل جوړېږي لایف خپرونه تاسو د سره شیر کړئ ځان الله پاک د تاسو سره ښه وکړي زه صرف دلته د دې بعضې خلکو سکرین شاټونه اخلم زه د CIA او د بلیک واټر جاسوس امرالله صالح ته منتظر یم راسه زویه لایف خپرونې ته راسه شړونګا شټاسری غني راشه لایف ته راشه اوس در سره زه حساب کوم راځه که نرې که غیرت لرې
او کنه زمونږ مشرانو ته اجازه ورکړي چې د تاسو رسنیو ته راشي کنه رانې بحث ورته وکړي ټولو ته چې لینک د لایف پر سر راشي کنه زه ټولو ته له شټاسري سیمټ سري غنی نه نیولې تر د سیایو د بلیک واټر تر مزدور او د پارلمان تر وکیلانو ټولو ته چیلنج ده هر څوک چې راځي دلته توهین هم نه ورته کوم محترم به ورته وایم هر څه چې وایي راشئ کنه رانئ غني دې راشي زه خپله د طالبانو یو مسؤل کس هم ورته راولم د دفاع وزیر هم راولئ زه د نظامي کمیسیون مشر درته راولم والي مو راولئ والي درته راولم د دفاع وزیر هم راولئ دفاع وزیر درته راولم راشي په همدې لایق خپرونه کې بې ادبي مه کوئ ګستاخي مه کوئ زه درته حاضر یم چې مناظره درته جوړه کړم کنې موږ د امیر خان متقي مرکه غواړو دا د رسنیو په تندي داغ د ژورنالستانو راجیک سئ رسنیو راجیک سئ دا درته پیغور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قاری صاحب سعید خوستی لایو خپرونې ته په خیر راغله وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جنرال صاحب متاسفانه شاهین صاحب استودیو خالی کا سامده قاری صاحب आवाज بالکل خراب ده قاری صاحب محترم आवाज منشته لایو خپرونه تاسو شیر کړئ د قاری صاحب आवाज به صحیح شي زه صرف د ثبوت لپاره ځینې شواهد دوی ته وړاندې کوم قاری صاحب سعید خوستی تاسو انټرنیټ ډیر کمزوری ده متاسفانه قاری صاحب قاطع که شاهین صاحب دوباره راواخلم قاری صاحب محترمه یو ولاړ شي بیرته راشئ زه استودیو خالي کوم تاسو ته بېغمه راشئ که خپله ولاړ شئ بیرته راشئ او دغسې قاری صاحب تاسو لایف خپرونه شیر که الحمدلله د مونږ لایف ته څه کم 2000 کسان ناز دي څه کم 2000 کسان ناز دي د ډاکټر نجیب مهرباني وکړئ مایک مخلاص کړئ سلامونه احترامات وعلیکم السلام څنګه جوړې بخیر مهرباني وکړئ مولوي صاحب هم راغی او غږ څنګه د شهید ډاکټر نجیب ولا شهید ډاکټر نجیب شهید نه ده په دغه باندې مونږ خبرې نه کوو که شهید د کار څه ده طالبانو وژلی ده او طالبانو نه مو هیله دا ده چې دا ورم نجیب ګیر که څه نه به ورته وایي بس خلاص مونږ په شهید او نه شهید خبرې نه کوو طالبان هم دغه یو د مرګ پور ورباندې و مردار یې که خبره یې ور ختمه کړله خلاص ته یو مسلمان ته مردار وای ته بیا څنګه یاره دغه بحث مو نه ده د بیان په ازادۍ باندې مو بحث ده لرې که مسلمان د کار شاید خو بسیز ته طالبان مولوي صاحب محترم لایف خپرونې ته په خیر راغللې ستړی مه شئ قاری صاحب غږ ما اورئ قاری صاحب غږ مې اورئ صحیح ده بیخي صحیح ده ستړی مه شئ لایف خپرونې ته په خیر راغلې و شته غږ د قاری صاحب خوشحاله اوسئ مبین صاحب تاسې ته او ټولو قدرمنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم سلام زه په لار شاهین صاحب مهرباني قاری صاحب اوس هم لږ اواز ښه شو خو هغه بیا تاسو مایک بند کړه تاسو مهرباني وکړئ قاری صاحب مبین صاحب ما غږ صحیح ده او غږ د صحیح ده مهرباني وکړئ قاری صاحب بیخي صحیح ده غږ ده نو د بیان د ازادۍ په اړه د موږ تاسو نننی بحث د بیان د ازادۍ په اړه ده متاسفانه قاری صاحب مولا الله سوارکه دلته موږ سره مولوي صاحب محترم ده مولوي صاحب محترم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ د موږ لایف خپرونې ته په خیر راغلی مولوي صاحب
شاهین صاحب محترم د تا غږ کاورې ته پې باندې غږ وکړه. مولوي صاحب محترم سلام علیکم ارزاده بخیر راغلی ستړی مس مولوي صاحب دیدم اینترنت ضعیف دی مبین صاحب متاسفانه اینترنتونه دی ورونه ضعیف دی دغه ورور سره وغی مبین صاحب دغه اعلان دی انس لوګری صاحب سره ورکه انس لوګري ته اجازه ورکړه. انس لوګری صاحب محترم مایکم خلاص سلام علیکم تاسو لایف خپرونه شیر کړئ عزیزانو چې نن په دې نړیوال ریکارډ جوړ. شاهین صاحب ته و ستر جنرال مبین ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام بخیر مهرباني په موضوع باندې بیان ازادي دا څه رقم دی بیان ازادي ده چې یو دانه انټرویو دی امیر خان متقی صاحب نشي نشرولای او دی غواړي چې موږ سره بیا مشترک حکومت اعلان کړي. شاهین صاحب دا خیاطان دا غلامان په ټول له اوله معلوم دي چې درسو ځوانانو اذهان دوی په دې شل کالو کې دا ټول دروغ او پروپاګانې بالاخره ټول خلکو ته ولې اوس دې نتیجې ته ورسېد ټول خلک پوه شول چې دا له هغه اول نه دا غلامان ټول پروپاګل او دروغ ملت ته وایي. دا څه وړه ویډیو لرم د دوستم او د دوه خلکو د همدغه خلک په دولت کې دي دا به ور سره واچو چې دوه خلک نه سړی څه زده کوي تاسو راګیږي. شاهین صاحب محترم تاسو کده سي ویډیو د مفتوحه سیمو دوستم مستمو سانتان نه ورکوي هغه ختم دی دا سی ویډیو پیدا کوي د تکراری می پروا نه کوي. عزیزانو تاسو لایو شیر کړئ مونږه ماته نه منو مونږ د دې ملت اصلي ژورنالستان ترجمانان یو خپ نه را کشپای کورج خپل د ملت غږ رسو او کچیرته میډال څوک چاته ورکوي او زه ژوندی یم او کوم خبريال میډال واخیست بیا به ښه نه یې ګوره. او دا نن د خبريالانو ورځ د نر د شرا د شي د مرکه د خبره کی کني سار له سبا د ټول خپل تلویزیونونه رسنۍ احتجاجا باندې کی ډېر لارې د دوی سره چې کوي ټول رسنۍ د باندې شي ټول خبريالان د پکور کینی په دغه انقلاب کې دا قرباني خودي ورکول شي چې میاس پکور کینی بے غیرتانو مونږ ته معلومه په دې کې د تاسو خواخه د ور سره چې خواخه مونږ وای نن به مو احتجاج کړو. عزیزانو هر یو سټډیو ته منډه مرا وهي ترڅو مونږ قاری صاحب ته دلته جای په پرېږدو بس چې هر یو هغه وګوري راشي بس خالی منډه وهي. خیر د لږ زره کوشش وکړئ چې لایف کې لږ زره جای پیدا شي چې مونږ قاری صاحب راوخلو. شاهین صاحب وګوره ویډیو د تیار وی راوای چوي والا مونږ بس دغه بکوي لا بل جانو دا شیندان دی د هرات ولایت شیندان ولسوالۍ ده کوم دغه نن فتح شوی ده فتح شوی نه ده د ولس لاس سره راغلی دی دغه چټل حکومت نه خلاص مقصد کمړی پکې وی د اردو مرداري نه به خبره به نه اردو خو موږ نه وژنه خبرونه دي لاشل دي كما كانوا مجاهدين لقاء فتح اسود هو اساس من شويه مجاهدين بكشيدي او ده مهمات تا شانغان بنجري الحمد لله ثم الحمد لله. شاهین صاحب په دې سټډیو هم در سره لاس راکاږه دا خلق خطا کوا سټډیو باندې ما لګ لاس وها جیم خطا کوم کیم خطا کوم ورونه خیر د لګ مارو د قاری صاحب روسه ګوتې مستړې شولې ما ته وایي خدای ګوتې مستړې شولې دومره خطا کوم نه ما ته وایي د بعض کسان چې تا ته د بحث والا ښکاری هغه راجیګوا. مولوی صاحب محترم مولوی صاحب محمد د مونږ غږ اوري مولوی صاحب محمد د مونږ غږ اوري आवाज ما را مشنوي مولوی صاحب محترم مولوی صاحب محترم صدای ما را دارین خا ډاکټر صاحب مهرباني وکړئ مایک مخلاص کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ټول دوستانو ته د لایف لیدونکو ته الله دې وکړي چې ټول ته د صحت په جامو کې اوسئ. راځو موضوع ته د بیان ازادي او دغه تعریف دا دی چې
مبین صاحب دا خپل بیان کلمه چې دا ډیره لویه ده د انسانیت د پیدایش سره تړلې یو د هغې سره تړلې ډاکټر صاحب که یو کارو کې تشناب نه راوځي غږ د انګازه کوي نه دغه دی نه خبره بله ده دلته یو کړکۍ خلاصه وه هغه مې بنده کړه تر څو تاسو سره په وکولی شم چې زما خبرې واضحه واوسي مهرباني نو بیان ازادۍ ته به راشو دا واقعا چې هغه ملک چې د بیان ازادي پکې ختمه شوه د خلکو آواز بند شو هلته یو تورې تیارې منځته راځي دغه تورې تیارې خو موږ او تاسې پکې موجودي نو په دغه تورو تیارو کې د بیان ازادۍ زه چې فکر کوم هیڅ نه وه احترام ورته نه کېږي تر څو پورې چې موږ او تاسې یو کاملا پورا افغان الاصله حکومت ونه لرو مبین صاحب دا خیال دی خوب دی چې موږ او تاسې د ازادي بیان په باره کې بحث وکړو ځکه چې داسې حالت کې چې دا اوس دی په دې کې به غریبانان د بیان ازادۍ والا ته به څه کوم مسؤلیت وي څه به ورته د هغوی کومک ورسره وشي قدرمان شه ډاکټر صاحب موږ سره اوسېږه دغه اسمت الله ډېر مرچ بار کړي دی راجي که شاهین صاحب اسمت الله مهرباني وکړه وعلیکم السلام مهرباني وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام وروره مهرباني وکړه سلام بخیر دې ښایسته دي شکر ده الحمدلله مهرباني وکړه بله بله نه بله وغږېږه اورې ښه ابو خالده مهرباني وکړه تاسو مایک خلاص کړئ السلام علیکم نن شاهین صاحب د ټول انټرنیټ په ټیسټ ده وعلیکم مهرباني وکړه اوه بیخي دومره ښې خبرې دې وکړلې وروره ماشاءالله چې ما خو بیخي وانه اورېدلې افغان وروره مهرباني وکړه افغان ورور مهرباني وکړئ مایک مو خلاص کړئ السلام علیکم ستر جنرال مبین صاحب وعلیکم السلام موضوع هم د بیان په ازادۍ د مبین صاحب خو زما یو بل چې شته سودا و یو پوښتنه مې ستانه کوله او بیان ازادۍ خو دا 20 کاله کمه ده موږ په خوله باندې خلکو لاس ایښی دی څوک هم غږ نه اوري څوک هم خبره نه اوري مهرباني وکړه پوښتنه دې وکړه وروره او موږ خو مسافري نور معلومات راته نه کېږي خو فیسبوکونه هغه کوم یو کړی دی ولې په بادغیس ولایت کې مرګري ډېر ګرمه کې راغلي د ازبکستان 2 ولسوالۍ یې نیولي کومه بله لانجه جوړه نه شي ملیا خو به نه نه هغه بدخشان کې مجاهدین ډېر په منډه تللي وو نږدې اوسي چین راته فتحه کې بیا موږ ورته ویلې جغرافیه وګورئ سړی سرحد نه اخوا اوښتی نو بالکل دغسې کېدای شي شوي وي خو تاجکستان سره منځ کې موږ سیند لرو بله ورځ په پنجاب راړولي وو نږدې وروره ګوله کارګل نیولی وو په خدای هغې نه خبر شوم د طالبانو دغه سرحدي ولایتو کې د طالبانو باندې مو غږ داسې جنګ کوئ لږ نقشې ته ګورئ کوم بل ملک راته ونه نیسئ بیا به له هغوی سره لانجئ دا خپل ملک زمونږ دغه سرحدونه هم بعضې القدرتو سره دي د ازبکستان او تاجکستان او چین او ټولو سره دغلته بلدي ملګري اوسېږي ولا زمونږ سودا کېږي جمرات صاحب موږ ولې اوس په کومه نوې لانجه وانه وړو دا نن مې فیسبوک کې مې ولیدل ول د ازبکستان 2 ولسوالۍ نیولې دي خدای کاش دا خو به لانجه هغه داسې وو هغه نه دي نیولي هغه عسکر ورغلي دي ټکي وو هغه خدای هم همدغه وایي شاهین صاحب عسکر منډې وایي طالبان ورپسې بله ورځ نږدې نیم چین په طالبانو نیولی خو هلکه طالبانو ته وایي چې لږ دا نقشو مخشو ته ګورئ وروره ګوله رښتیا وایي سبا به تاجکستان او ازبکستان خو واړه واړه ملکونه دي مونږ به یې دلته لټو دوی به مبین صاحب خو دا نور پوه کوي دا اردو والا کمانډو والا دي پوه کوي چې تاسې هغسې تښتئ دی درپسې اوسېږي نو تاسې په تاجکستان منډه کوي دوی مجبور دي څه خبر دي خو دوی پسې تاشکند ته به وتي
طالبان هم نه دي ملامت، هغوی خو خپله خاور هم د دوی مخکې دي، طالبان هم ورپسې. الله دې طالبان هم حساب روزي کړي، په خدای داسې خراب ترپ یې اچولی. نن د بلې نادرې نه خبر کړم، مابس ته تللي وو په یوازۍ دپاره طالبان، پوه سې. د بادغیس کې عموما خلک پټکۍ وهي، هغه چې مابس خلکو لیدلي چې وایي هله طالبان راغله، اوس ګوري نه چې توپک شته ورسره که نه او منډه تللي دي ولایت ته ورته څه خبر ده، وایي مابس طالبان ونیوه. طالبان هم تللي خپل بندیان یې راخوسي کړي دي چې ګوري ټول بادغیس یې خوسي کړی ده، چې لږې پښې پسې ترپولی 15 ولایت یې نور هم نیوه، هغه بیا دوی ورته زنګ وهلی ده چې ګورئ موږ ولایت ته نه درځو، راځئ دلته دا مامورین نسته، خلکو کار مار دا وکئ. بیا بیرته طالبانو راغوښتي وو، کنې دوی تللي وو، اوس به له هغه نه هم تېر سوي وو، د چا خبره له بادغیس نه به اوښتي وو، په اصفهان به مو راوښتلي وو. نو طالبان هم ناظرې کوي. او خو زه د دې حکومت غیرت ته حیران یم چې مابس ته طالبان خپلو بندیانو ته په یوازۍ ته ځي، تاسو ورته ولایت پرېږدئ، نو دوی به بیا کابل څنګه وساتي. او خبرو ته یې وګوره، سار وهو سنګر نیسو او یا کفن او یا بړستن او دغه حال ده بیا د دوی. د مابس ویډیو مې وکتله، دومره په طبع باندې دا بندیان راوځي چې هغه څپلۍ د مابس هم نه پرېږدي، خپلې ځان سره راغلي، خپلې زاړه څپلۍ عینه دي او د څو چپلکې یې ځان سره راواخیستلې، ښه بېغمه راووته. او دا ترانه یې ورته زمزمه کوله، تښتې به غربیان رونو هلی جنګ قرار نه کړئ، ډېرې خطاوار دی او هلی جنګ قرار نه کړئ. نو طالبانو داسې نادرې مو وکړلې، په خدای مونږ په دې حیران یو چې مونږ به د بدخشان غم کو، طالبانو به ورسره 15 ملکونه نور هم نیولي. په دې د دوی داسې منډه ده چې وروره بیا خو موټرسکل بریکونه هم چې یوارې جام سي، بیا په دې نه دي مقصد د سرحدي ملکونو ته وایي چې طالبانو سره لږ ګزاره کوئ، که چېرته اخوا د راوښتل نو تاسو څه مه ورته وایئ، که تاسو سره په جنګ واوښتلو بیا منې تاسو به هم کار در خراب کوي. جنرال صاحب د ویډیو ځای دغه به هم وګوري، هغوی ته پته ده، هغوی په اسانه دغه د افغان وروره وګوره وګوره. آفرین مبارک سه ماشاءالله مبارک سه. راوړئ ټوپک مو راوړه ځوانه، راوړه ټوپک دې راوړه. مبارک شه. آفرین نران تاسو دا شان چې دا استاد دا اوس دا ټول عسكر د تسلیم دا قیمت شان هم د ګنجشي په استاد چې تامي اوره مبارک ماشاءالله. هم دومره ویډیو وا ویډیوګان ډېرې لنډې دي ملګري رالیږي والا. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. السلام علیکم. ستړی مشه ګلا په جوړ تازه تکړه. جمال خان څنګه دم انټرنیټ لاړه سترګې په پټې شو شاهین صاحب. جمال خان سترګې پټې کړلې بولته یې ووهلې دا بعضې جنرال صاحب انټرنیټ هم لري، دا چې موږ سره مخامخ شي حکومت پلوي خبرې نشي کولی. جمال خان سلام علیکم. سخته ډاډه دې وهلې ده د بادامو بوجۍ ته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. څنګه مومن صاحب ښه بیخي د الله فضل ده الحمدلله ښه په غوره کې یم. تاسو څنګه یاستئ؟ دا شاته د بادامو بوجیګانې لکه چې ایښي دي عشر دې ټول کړی که څنګه؟ خدای که چا سره خبرې کوي شاهین صاحب. جمال خان اورې موبین صاحب پرېږده همدغې د ناسې کمرې د خلاصوي د نورو ورونو ته واک ورکړه. نعم ده ته واک ورکوم ستړی مه سې. نه غږېږي نه غږېږي. نوم یې جمال ده که نه؟ السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. سلامونه دې شین کړلم جمیل خانه. ستړی مه شه. خیر اوسه څنګه ښه یې مومن صاحب؟ الحمدلله. ته څنګه جوړې کورت خورې لکه څه؟ بیخي شکر ده الحمدلله. الله دې ژوند درکړي، الله تعالی دې وساته.
د بیان ازادي څه وایي؟ بیان ازادي د امیر خان متقي مرکه نشر نه کړه، خبریالانو ته څه ویل لري؟ دا خو ډېر غلط کار کړی دی امیر صاحب. صحیح ده بیخي صحیح ده بیخي صحیح ده. بیخي خیر و خیرات ده، بیخي کراره کراري ده. دا عسکران چې تسلیمیږي طالبان چې لار ورکوي دا څه وجه ده مبین صاحب؟ دا خو افغانان دی وای چې مړه نسي. یاره جمال خانه جمیل خانه که نعیم ته وخت ورکړه شاهین صاحب. افغان وروره ته د مایک بان که شور ده. مهرباني نعیم صاحب. نعیم صاحب مهرباني. سلام علیکم. سلام علیکم. ما غږ درځي؟ هو غږ دې راځي، مهرباني وکړه ورور. وروره ما یو پوښتنه وه، دغه خدای دې کړي ته خلکو جواب راکوي. بیان د ازادي په والا کې یوې خوا دواړو طرف هغه دی که نه، لکه یوې طرف ته خلاص صحیح هغه کېږي نه. دا پوښتنه مې دا خو اوس خو امریکایان هم مړه که نه، لکه هغه خلک تاسو ته وایي تاسو پاکستانیان یا پنجابیان یا دا او هغه که نه، او بیا تاسو ته څه وایې؟ هغه خلک پرېږده، ته څه وایې؟ موږ پنجابیان یو؟ زه پوهېږم سرکښویان دي او څه شی دي څه شی دي، نو ولې یو ځای کېږئ؟ نو اوس افغانان ټول یو ځای یو که نه؟ واچوه شاهین صاحب، شاهین صاحب یو ویډیو ورته واچوه. یو ځای یو، اوس بیخي هېڅ خبره نشته. عسکر او طالبان یو ځای دي. واچوه یو ویډیو ورته. موږ ټول افغانان یو پښتانه یو هغه یو. دغه ده دا یو ځای یو. دا خلک دي، طالب دی، عسکر دی، غونډې یو ځای، نور څه رقم یو ځای شو؟ دا مشکل. بخیر راشي بخیر راشي. دا ویډیو هم درته واچوه وروره. واګونیسه نو درې دا وایي په خیر اوسه، ستاسو دی جوړ شمه په خیر اوسه. نو څه رقم وکړو موږ د خلک سره موږ دغه خاطر چې دا څه وایي دی؟ نه مطلب دا یوه ګرو نه ده چې زه وایم یو ګرو راځي. دغلته ولې یو بیرغ نه جوړېږي؟ ټول یو مشر نه ټاکي. ټول یو بیرغ ده که نه وروره؟ یو خدای امریکا نه دي تللي، یو بیرغ ده، سپین بیرغ. امریکان تللي غلامانې پاتې دي که نه؟ دا به ورسره جارو کوو. په کومې 52 کې چې راغلي خو دا دومره افغانان چې شهیدان کړه، دومره افغانان چې ووتله، په شمول د موږ د فاملي کور په کور باندې بم واچوه. په د اولو کې درته ښیم، اخرو کې چې د طالبان وتله نو دغه خلکو چې شهیدان کړه هغلته ولې یو هغه نه کېده، یو قیام ملي نه کېده لکه څنګه چې په روسانو سره دغه خو باید ونیولې. نو دوی راغله 3 میلیونه قیام ملي ښکر لري. ودرېږه یاره، ته خو چې شروع وکړې لږ صبر وکړه. قیام ملي څه رقم یې خو هغه د شروع یې پرې کړې وه. له یو طرفه 2,40,000 امریکان یې درته مردار کړل، وطن یې درته آزاد کړ. اوس دا مزدوران پاتې، دا مزدوران یې مشړي. ذاتي خبره ختمه شوله. اوس که دوی جنګ نه کوي، جنګ نه کېږي، که کوي نو جنګ خو کېږي. طالبان ورته وایي چې هر څه به په خپله خواښه پر عذا پرېږدئ، موږ جنګ نه کوو. نو دوی چې جنګ کوي په خواښه یې نه پرېږدي. طالب خو مجبوره ده چې DC توپونه ورته ونیسي. وا دې اورېده؟ دا بل ته ورکه حامیان احمدی چی شی اروپا مهربانی کو حامیان what is this اروپا. شاهین صاحب دا په اروپا کې د انټرنیټ ده سره حامیان احمد مسعود در اروپا.